جی بالکل ډیر زبردست زیر راغلی دی په پیښور روډ باندې چارسده کې دا اټکس پیټرول پمپ او دا سینجو وغیرہ ته مخامخ دا چې کوم مارکیټونه وغیرہ دي دا دې نه دي دې ته بالکل مخامخ دا تاسو کتی شي اتلس ملې زیر جی دا منډې دا پاره هم استعمالول شي دا کنسٹرکشن چې کومې منډې وي یا نور څه د لرګو مشین د پاره هم استعمالی دي شي د کریوټونو وغیرہ لپاره یا نور داسې کارخانه وغیرہ وړه پې جوړې دي شي مارکیټ هم پې جوړې دي شي صحیح دی دا اٹھارہ فٹ دی سوری اتلس مرلی دی دا او اتلس مرلی چې کوم دی دا خرسی کی دا مکمل شاته و سره چې کوم حدودات دي نو شاته و سره هم کافی زیادې دا مخه دی تاسو کتی شي اور 32 ہے فرنٹ تے اور 155 فٹ دا سی اوگت دے نو مارکیٹ ہم پکی جوڑی دی شی خو زیادہ تر موضوع چھے کم دے نو زما پا خیال باندے دارے منڈو وغیرہ دا فار یا دا لرگی سے کارخانہ پہ لگی یا نور صدا سے دا آرے مشین پہ لگی نو دا فار دیر بہتر دے کورم پکی شاتے جوڑی دی شی مارکیٹ ہم پکی جوڑی دی شی نو دا دی ڈیمانڈ چھے دے نو دے بھائی چرا مال رے 3,75,000 روپے مال رہا کی